ان منکم او یقینا زنی د تاسونا خامخا اغا سوک دی چاغي ناراض ناراض کیږي. دلته مصدی قانون کی خلاف ورزی کوون کې منافق انسان الله رټي او بیا د دغې نه پستا ناغي بدای بیانای چې وګوري تاسو د بدیان همو پیجنای و انه بشکا منکم بازی لتا سن لمن خامخا غسوک دی. دلته د لام قسم معنا باندې مور کوي د ډیر تاکید د پاره چې زه قسم کوم چې خامخا غسوک دی چې هغه خامخا ناراض ناراض کیږي. دی حکم باندې عمل پیرا کیدو کی تیار نه دی سکای فینا صحابتکم نو کچری ضرور رسیږي تاسو ته مصیبت سو مصیبت تکلیف پریشانی رالا خامخا دفاعی نظام او قتال فی سبیل اللہ چکی گی نو آغی کی پریشانی مالی جانی ہم رات لیش. قالنو دے پا دغا وقت کی وائی قد انعم اللہ یقینا انعام کڑے اللہ تعالی علی پما بانی اذ لمکم معهم شہیدا کلچ زد دی سر حاضر نوما. ارادا خدا اللہ غٹ انعام و احسان چی ددوی سر زد حاضر نوم. ولئن اصابكم او کچری ضرورتی کی تاسو ته فضلون سمه ربانی د طرف د الله تعالی نه لا یقولن خما خوایده کان لم تکون گویا کتابه چنو بینکم پما بین تاسو پما بین دد کی مودتون س دوستی. یعنی دغه وخت کی دی به وینا کما کینو تبوی لک چړو تاسو سره س تعلق دوستی اڑوشت دینو ستاسو د دین او ستاسو د نظریه منلو والاړو دین سوې یا لیتنی هیر مان چې وېز ما هم د دوی سره فافوز پس کامیاب شوه وېز فوزن عظیما په کامیابی لوی سره د دنیا پیسې ټکی ډیر غټ شیخ کاری. نو دا ارمان کوي ارمان ک چرتا ز د دوی سره وې نو زبا خپوره کامیاب شوه وې د جهاد نه او دا اللہ دا دین دا دفاع نا پاتے که دا دا تغٹا کامی ابیخکاری چی مصیبت پریشانی نبچ شما او کلا چی بیاغی کی سغنائم فتحی وی نو داغی دا پارا بیا کڑی گی چی ارمان ہو سوے چی آغا خمی پدوی بانی کم کڑے وی مالم پا کی سمیلا ہوئے. فلیو قاتل دا درم قانون دے اللہ عز و جل دے کی منگو توسل دا ترغیب را کئی چی دا سی دفاعی نظام لخلق تیار اول پکار دی دا اللہ دا دین دا سربلندی لپارا قربانی لخلق تیار اول پکار دی چی آغا خپل جن دنیاوی آخرت بانی قربانی. نو دا سی خلق چی میدان قتال کی ولاری نو دی با ہمیشہ فتح راوڑی شکست بن رازی کلا زکا دا غی دا دنیا کم مفاد تر سوچ ندے چگینی خام آخر دا کار با پیوشیو دا آغی صرف دا اللہ رضا غواڑی جنت غواڑی آخرت غواڑی. فلی و قاتل دے آیت کی یو مانا ابن کثیر رحم اللہ و بازی نور و مفسرینو کڑی دا چی آغا مانا کی آغی خطا شوی دی سہوا شوی دا نو آغی تری تاسو فکر وکی. فلی و قاتل پس جنگ دیو کی فی سبیل اللہ پلار دا اللہ تعالی کی الذين اغسوا يسرون الحياه الدنيا چاغي قرباني ژوند دنیاوي بل اخرت په بدل د اخرت کې دا غسي معنا آیت د یو قاتل لپاره الذين يسرون الحياه الدنيا دا موصول سلط الفاعل له یعنی داسی خلق دا اللہ پلار کے قتال لپاره پکار دی چې هغه مفادات دنیا نټه سي د منافق پشانتی نہیں چا غا فافو د فوز عظیما بس ارمانو نہ کئی او نور ناراض ناراض کی نہ نہ آغا مخلصی چی د دنیا خپل جن او خپل اساسی هم د الله د رضا اخرت خکیدو د پر قربان الله تیاری. وعلیکم السلام دا یو معنا شو چې دا صحیح او درست معنا ده دې کې غلط معنا دې کې کومه ده خطائی کما واقع شوی نو آغدا فلیقاتل فی سبیل اللہ پس جنگ دیو کی پلار دا اللہ تعالی کی سوکم چکی چاسر دیو کی الذین یشرون الحیات الدنیا دائی مفعول جوڑ کرے دے آغا چاسر دی جنگو کی چکم ورکی جون دنیاوی بالآخرت پاخرت باندی
یعنی آغا خلق سر جنگو کئی چکم دنیا لا پاخرت ترجی ور کئی نو دا مانا دا آیت مبارکت دکا ندن دا مانا ندا جمهور اہل علم دا رنبنی معنا کئی چکم ما توست پیش کرا او دلتا دا یشرون یبزلون انفسهم و اموالهم للہ عز و جل بالآخرت اے بثواب الآخرہ دغا مانا ابو عبداللہ القرطبی رحم اللہ ذکر کرئی پس جنگ دیو کی پلار دا اللہ تعالیٰ کی نو لار دا اللہ خطا سو پی جنے نبی علیہ السلام نا یو سڑی تبوس کرو یا رسول اللہ یو سڑی جنگی کی دی دا پارا چی شجاع و بادر و تویلش یو سڑی غیرت را پا مخکڑے دے ناغی دا وجی جنگی کی یو سڑی دے دل جنگی کی چیر دا اللہ کلمہ توحید آغا اوچتا چی یو سڑی دے چی غنائم را تمیلو شی دیکھ وکم یو دا اللہ دلارے والی نبی علیہ السلام فرمیل من قاتل لتکون کلمت اللہ ہی العلیاء چا دیل جنگ کو چی دا اللہ کلمہ توحید اچر شی نو دق دا اللہ پلار کی جنگ والا دے اصل دا اللہ دلارے والا دا غی انسان دے اللہ دے منگو تاسو دا اخلاص والا بندگانو گرزائی نن سبا دا یو فتنہ او دا یو ازمائش دے پا خلقو باندی چی دا اللہ دا لاری والا جنگ دا مختلف فتنوں کی خلقو گرزا والے دے عزت مندو آگی جنگ تا جنگ دا فتنی وی چی کم دا اللہ دا دین دا سربلندی دا پارا نہیں بلکی مسلمان لگی کی گی او پا مسلمان بانی وصل راڑائی او مسلمان لگی کی گی مسلمان وجنی یو خوام لا الہ الا اللہ ویلو والا دے او بل خوام لا الہ الا اللہ ویلو والا دے دا دا اللہ دا لاری والا جنگ نہیں دا اللہ دا لاری والا جنگ آگئی چاگئی کی دا دغشان لا الہ الا اللہ ویلو والا دا مال حفاظت وی دا غد جان حفاظت وی دا غد دین حفاظت وی دا غد بچو حفاظت وی او دا اللہ دا دین سر بلندی پا کی مراد وی وَمَنْ يُقَاتِلْ أَوْسُوكَمْ چِجَنْ كَيْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ پَلَارْدَ اللَّهِ تَعْلَىٰ كِي فَيُقْتَلْ پَسْ اُوَ جَلَيْ شِدَي او يَغْلِبْ يَا غَالِبْ شِدَي دوارو سورتونو کیا اللہ دل دا گٹ اعلان کردے فَسَوْفَ نُقْتِيهِ عَجْرًا عَزْوِيمًا پَسْ زَرْدَ چِ وَرْبَكُمْ گَدَتَا عَجْرًا عَزْوِيمًا بَدْلَ لُوْيَا عظیم بدل چی عظیم رب ورطا عظیم ویا بسون عظیم ای ندی پا عظمت شان دا اللہ نالا و بل سکن خبر او دیزن دا معلوم شوا چی دا واحد جن دا اللہ دلار والا دے چی دا دی دوانا صورتون دا کامیاب ای دی کپا کلالی شہید شوی نو ام دے او گٹلا او کچرتی جوان دے غازی راغ لے نو ام دے سکرا او گٹلا پا مخ دزمکا نور سونا جنگون چی دی نو آغا دا غشان صفت نلری نو سرخوروی خوشحالی دا نو مسلمانان و ملکون و دفاع کون کلا ناغی تحفظات و سرحدات ساتون کلا اسلام سر بلندی لقربانی ورک کون کلا چی پا دوارو سورتونو کی اللہ دا دی مدح کردی دا کدے قتل شو ام دا شہادت غٹ مرتبی و گٹلی که غازی را گئے نو ام دا اللہ پا بارگا کی غٹ جنون حاصل کرو وما لکم دلتا اللہ تعالی ترغیب ورکی چوالی بتاسو دا اللہ پا لار کی دا اللہ دا دین سر بلندی دا پارا قتال نکوئی دویم علت بیانی چه کمزوری مسلمانان نارینا زنانا ما شمانشتا چه آغا دا ظالمانو پا پنج دا ظلم کی را گیر دی او دا آغی ٹیم پا ٹیم مانے قسم قسم ازدیتونو تکالیف و سرا مخامختیا کی گی آغی کوشش کئی چه دا مسلمانان بے وسا دا اسلام نو دست بردار اکی وائڑ ای نو دا آغی دا رازادول لپارا آغی تسهولت فراہم کول لپارا ولی قتال نکوئی دو اسباب دا پارا دا قتال او دا عذر نشوالے دا دوارا اللہ ذکر کئی وما لکم سعذر دیتا اصل پارا دا قتال فی سبیل اللہ دا نکولو عذر بانا نشتا او سبب شتا سبب کم دے سبب استرازی دو خبری دی سعذر دیتا اصل پارا چتا سو جنگ نکوئے پلار دا اللہ تعالیٰ کی یو دا اللہ لار یعنی دین حق سر بلندی او داغی حفاظت داغی دا منون کو حفاظت دایو سبب دے او دویم داغی دا
منن کو مظلومان و رازاد اول د ظالمان د پنجنا والمستضعفین اول تاسو جنگ نکوي پر آزاد ولو د کمزورو کې چاغه د چان دینو من الرجال د ناری نونا والنساء د زنا نونا والولدان د ماشومان او بچونا دغی کمزور و مستضعفینو کی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمائی چہ زو زما مور منگا دواڑا پکی را گیرو مکہ مکرمہ کی چہ ترسول اسلامی فتح نور آگلے نو پاغی کے ڈیر دا سے زعفا کمزوری موجودو اغیب دعاگانی کولے الذین داغ کسان دی یقولون چوائی ربنا اے رب زمنگا اخرجنا اوبا سمنگا من هذه القريه ذي كرنا الظالم چوسیدن کیا دا ظالمان دی اهلها وسیدن کی داغے دیتا صفت به حال متعلقی ہوئی دا کل ظالم نرے خود دی دا وسیدن کی ظالمان دی وجعل لنا مقرر کا زمنگ دا پار ملذن کد خپل طرف نو ولین سوک دوس بچ کون کے وجعل لنا مقرر کا زمنگ دا پار ملذن کد خپل طرف نہ نسوی را سو کیم دادی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دغشان خلق ل پار قنوت نازل ویل دے دا پار چ اللہ عز وجل دا کمزوری ناری نا زنانا معشومان دا ظالمان دا پنج نرو باسی پاغی کی بیدسن و خاص نمونہ مغستل لکا ولید ابن الولید او دا غشانتی بل نم بی اغستل دا حشام او دا عیاش ابن ابی ربیع دا سی سلمت ابن حشام چی اللہ دا کسان تر آزاد کا نجات ور کدیتا اللہ عز و جل دا دعا دا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم قبول منظور و گرزولا فتح د مکی مکرمه د دې په نتیجه کې بیا سمو د پسوا کې شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم عتاب ابن اسید رضی الله عنه لومبنه والی مشر د مکی مکرمه وټاګو هغه دا غالاقی مشر شو هغه بیا دا غالاقی ټول مسائل او انتظام او انصرام کو دا غالاقی ټول د اقبال هغه تاواله شو الذين ذا بل علت دے چے اے دا ایمان والا بندگانو دا اللہ تاسو لوگ سو چکے یو خوا کفر والا خلق دی چے اغی دا توابوت پلارا کی جنگ کئی اغی شرکیات عام والغواری اغی بدعات عام والغواری اغی چکم دے قسم قسم گناہونا جرائم فسق فجور عام والغواری دا اللہ و رسول بغاوتو نا فرمانیان عام والغواری فحاشی عریانی نور گناونا جرائم اغی دا پر اغی لگیا دی خپل مهم مشن چلی جنگ ضرورت رازی جنگم کئی او کدغ شان تکی خرچو ضرورت رازی اغم کئی نور منصوبیم اغی دا پارا چلی نو تو مؤمن تال دا اللہ دا لاری قتال مقرر نو پکار دا چی تو دا دغی تاغوت دا طریقہ دفنول اللہ پارا دا غی زور ماتول اللہ پارا دا اللہ پلا را کی قتال خوکی الذین آغا کسان آمنو چیمان را وڑے دے یو قاتلون آغی جنگ کئی فی سبیل اللہ پلا دا اللہ تعالیٰ کی والذین آغا کسان کفرو چی کفر کرے دے یو قاتلون آغی جنگ کئی فی سبیل تاغوت پلا دا تاغوت کی سمت لباو د شیطان بارک تاسو ویلو چې دا غټ طاغوت دی زکا سونا جرائم چې په دنیا باندې کیږي نو دغه شیطانی سربراه او قائد دی او دا هغه پشان چې به شیاطین کم انسی دی هغه مور سره مرګری دی په دې کې اتباع او لخکرېشتا نو دوی سخوا غواړي شرک خورای کفر خورای معاصی خورای نور کفریات النظام بالا دستی را وستل غواړي نو دغه د پاره دی قتال کوي جنگ کوي مؤمنان تعالی فقاتلو پس تاسو جنگ وکي اولیاء الشیطان د مرګرو د شیطان سره اغي د شیطان د پاره لګیا دي تاسو د رب رحمان د پاره لګیا یي نو داغي سره جنگ وکي او یقین وکي چې الله بس تاسو مدد او مرسته کوي د دغه شیاطین دشمنانو د شیاطین مرګرو لبا شکست الله تعالی ورکي ان کید الشیطان یقینا تدبیر د شیطان کان ضعیفا کمزورے
دی باندې دا یو سوال راځي. الله قران کریم کې د زنانو مکر ته عظیم ویل ان کید کن عظیم او د شیطان چلته ضعیف او کمزور ویل دی. دین خو ظاهر کې دا معلومی گی لکه چې دا زنانا ډېر مکر چقی دی دا د شیطان نم ډېر اخوا دی ورپسې په تدبیر او چل کې زکا اللہ آگی تا عزوی میلے او دا دیدے شیطان دیتے دا کمزور ضعیف ویلے دے او ظاہر خو دس اخکارا کی گی خو حقیقت خو دسی دے چھ شیطان دیر غٹ ظالم دے دا خط دبیرونا دیر غٹ اخکارا کی گی دا سنگا اللہ دا سی ویلی وید زنانو مکر تا چھ اللہ عز و جل دا تعبیر کرے چھ دا دیر عظیم دے نو دا پنسبت دا ناری نو چل والتا حیلی او چلونا ناری نم که خوش کم زنانا جوڑی نو آغا دیر زیاد غٹی پنسبت دا ناری نو او دا شیطان چلول دا دا اللہ دا مدد پا مقابلہ کی دا اللہ دا تدبیر پا مقابلہ کی بالکل ضعیف او کمزور ہے بیکار دے نو دی تزکا اللہ کمزور ہے بیدے ادا انسانان و ناری نو مقابلہ دا او دا دا اللہ مقابلہ دا اللہ مقابلہ شیطان نٹو دنیا ہی نیشی کولے الم تر الى الذين ذكر الله عز وجل نو منافقان نور نشانات او نخ بد بیان نه بل باب دے دویم ګره د مخ کی باب کی تاسو درې قوانین واوریدل چې دا د مسلمانانو د مملکت جوړېدو لپاره یو بنیادی قوانین دي. تاسو هغه کې لومړی قانون په درې نقطو شریک واوریدل چې زمواري با په ملک کی اهل خلق لور کوي فیصلی با پا عدل یعنی قرآن و سنت با نکی گی دا عوام و زمواری بدائی چی اغیب دا اللہ و رسول او مشران و سربراہان و طاعت اختیاری او بید ملک دا دفاع و تحفظ دا پارا با پاگی کی خیست فوجی نظام وی چی آغا فن فرو سباتن اوین فرو جمیعن سرا اکت رایت سرا او بید اغیب کی چورت رایت کی درم قانون دا دو قوانین دا بیان شو. اس وی راشا پا دغی قوانینو کی چه سوک ڈنڈی ماری کئی نو دا آغی حال نقصانات واورا دی اصل کی دا مسلمانانو پا ملک اندرون فساد او بگاڑ جوڑی او دا آمیش دا کافر دا پارا علی کار گرزی. علم ترا دا اکن میں ایت پوری دی باب کی ایتون شامل لی ایت نگوری زما کلام اوری دن کیا بندہ الالذین غچالا دا ملگر ریخ کئی آیات نگوری آغا چالا قیل لهم چویلشو اغیت کفو بن کے تاسو ایدیکم لا سنخ پل واقیم الصلاة و پابندی کوی پورا دا کوی امیشا دا کوی مز و آتو الزکاة و زکاة ورکوی دا سوکو نو دا عام لاول اعلانو مسلمانانو طولو تا او پدی بانی مخلص مولگرو دا نبی علیہ السلام صحیح عمل کرو پاغ وقت کی من عواد دینا چھے قتال فی سبیل اللہ جہاد فی سبیل اللہ وش او ترغیب و بدنی او مالی عباداتو کی زان تکڑا کولو تا چھے پدی بانی خواہ عمل پیراو سی گئی او لا سنا دا دشمن سر دا جنگ نبن و ساتی ندوی پاغی بانی خواہ صحیح عمل پیراو بیا رستو دا اللہ طرفا آیت دا قتال نازل شو فلما کتبا پسر کلا چی فرض کرے شو علیہم پدی بانے القتال و جنگ کول نو پا دا غزے کی اس تقسیم ہے چا غیوہ ڈالا مخلص ملگری دا نبی علیہ السلام مؤمنان اغیخو عمل پیراو پا غمخ کی قانون بانے ہم عبادات بدنی او مالی دا اخب خیستا حسن انداز سرادا کول خوچی فریضہ دا قتال راغلنو پا دیکیم شرکت شورو کو دائم ادا کو خو پا دیکی مؤمنانو کی بے یو ڈل ادا سی شوا چاگا اصل دن نام نهاد مؤمنانو منافقان قسم خلق اغیب یادا اعتراضو نا چمی گویانے شورو کرے اذا فریق الناسا پا یو ڈل منهم ددوینا دا سی ویخشونا چی اریدل الناس دا خلقونا دا سی یرا کولا که خشیت اللہ لکه سرنگ چی یرا دا اللہ نا پکار دا که خشیت ہم اللہ لکه سرنگ چی ددوی یرا دا اللہ نا و دق شانتی دا مخلوق نا یرا شورو کرا
نو دا خو شرک دی. بلکې دا الله نه دونه نه یریدل لکه سونه چې د مخلوق نه یریدل، ځکه او اشد خشیا بلکې زیات سخ یره کوونکي د مخلوق نه د خلقو نه ډیره یره وه. نو یو خو دونه ډرن ډرپوکه چې په دغې ټیم باندې دوی ډیر سخ یرې ګبراهټ ونیول چې الله وایي قتالو کوي زما د دین دشمنانو سره، اوس موږ څنګه قتال وکړو؟ وقالوا ودي بیا دا خبرم شروع کړي، ربنا يا رب ازمنګا لما كتبت علينا القتال ولي فرض کتاب ومنګا باندې قتال، لولا اخرتنا دا بلا خبرا، یعنی لاول خو فرض کول نو پکار، خامخا که فرض کېده وینو دریم نقصان دا خی چیر اولی تانه روستو کولو منگا الى جرین قریب نیٹی نیز دیتا. دی نیٹی نیز دی مطلب سو چی زمانگ دا دور او فترتی رسوه وین روستو خلقو بانی دی بیا فرض وین، یا نیٹی نیز دی مطلب دا چی منگو تزان خط اکڑا کڑے برابر کڑے وی دا غیمرو وسائل ار سراسر را برابر شوه وین، نو بیا او منگا بانی دا فریز را غل وینو خیر دی اسوالی فرض شوا. ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ فرمائی دی ربنا لما کتبت علینا القتال سرا، وی معاذ اللہ ان قاله، وی پناہ وارم پا اللہ سر دین چی داوینا دی کڑی صحابت و صحابہ کرامو داوی نشی کرے، دادا غی وینا ندا، دادا غی سر چی پجاما کی زان کم ورزے کڑے منافق، و دادا غی خبری دی اغي په دغه ټیم باندې دا وایل چیرې دا قتال ولی په منګه باندې فرض شو، ځکه قتال اغي ته بدکاره کېده او اغي ډرندر پوکو د خلکو نه یریدل، او دا خبرې کولې چې دا ولی نه لیټ کېده. قل تو تو اے زما حبیبا، متاع الدنیا قلیل، مزید دنیا فائدی د دنیا دا ډېرې لږې غونتی دي، مطلب کته دی دنیا کې نور مزید پاتې کېدل غواړي د مزو چرچو اخستلو لپاره، او دغې وجې نه وی چې را لږ وروستو کېده په کارو د دې حکم قتال، نو دا د دنیا سکنې مزید دا ډېرې معمولي غونته کې دي او ډېرې عارضي دي د مصیبتونو او پریشانو سره انختیو تړلی شوي دي. والآخرت و آخرت چې دی نو خیرون هغه ډېر بهتر دی، لمن اتقا خلاکن حصول تقوا بانی بنا دے، نو آغا چالا پارا چاگا یری گی دا اللہ تعالی نا، دا اللہ دو یری دو وجی شرکیات نزان ساتی توحید قید ایک پلک کری، دا اللہ دو یری دو وجی بدنی او مالی عبادات ادائی گئی بانی کلکوی نا فرمانو نا مال او بدن کی زان ساتی، او دا اللہ دا یری دا وجی دا اللہ احکامات ولو کاغا دا قتال یا غیتم غارد دی دسی پریزگار انسان دا دا پارا چکم بدلی دا آخرت تی اگر دیر بہتر دی دا دنیا دا غینا، دا آخرت بدلو بہتر والی یو خوب دی وجبان دی دی چی دا آخرت نعمتونا اگا دا دنیا دا نعمتونا سدیر ناشنا عجیب دی، یو خواغی کی افتونا مصیبتونا ورسره نشته ده، د دنیا نعمتونا چې ته استعماله او لگ در نزیات شونه داغی په وجه بیماره او مصیبتونا همشته ده، دویم داغی په گتلو حصول کې چې علت تا حاصله علت تا تکلیف زخمتو چه تا ول پکی نشتا، دریم داغی دا حصول نپس تا تاسر آغی کسوک حاسدان نشتا، د دنیا په نعمتونو گتلو کم تکلیفونه ډیر دي او حاسدانم پہ بیتا سر ڈیر دی، او بل دادا دغا نعمتونو کی یو اڑختا ادورگی دا دی ہم پرتدا کاغا نعمت دا اللہ تعالی دے خو ورسرا نقمتو نمخ کی رستوشتا دے، او دا جنت نعمتونو کی نمخ کی ایسا نقمتو ندی او نرستو رپسی کم نقمتو نا عذابو ندا اللہ شتا، بل دا چې دنیا دا نعمتونا یا خطان دا لاس زی او یا بتی تزی، او دا آخرت نعمتونا بم دا لاس ننزی او نبا آخرت نا انسان وزی، یعنی جنت نبم نوزی تل تر تل او پاگی کی، نو آغا دا آخرت اغا پڑی رو جوها تو سر دیر بہتر دی،
نولی آغا آخرت والا نعمتون نگٹی ولا تزلمون او زیاده و نشکیده پتا سبان فدیلا پاندازی دا آغی تار چکم دا کجوری دا آڑو کی پمانس کیده آغی تا فدیل ویلے کیدیش زیاده و نشکیده تا سرا پاندازی دا آغا تار چکم دا کجوری دا آڑو کی پمانس کیده فتیل کلا باتای دا خیری تا هم وی فتل ودلو تا وی دا خلق تلی کی دا کو تدرس دیسی کی کنه یا کو بل زیده بادن بانی ناغین یو خیر غنتی روزی نو دغی تهم فتیل ویلے کی دیشی ام دیر معمولی غنتی شی مطلب دون معمولی غنتی ظلم ام نشی کی دی لازیاتی خسر که اینما تکونو دا آغا مخ کی خبر جواب دی کتاسو دا قتال والا حکم رستو کیده د دنیا د مفادات د پارا غواړی خون مزو د پارا غواړی نو دا خو یاد وساتئ چې دغه مزي خوندونه دا خو ډیر کم دي دویم کوي چې د مرګ خلاص شمه نو مرګ نه خلاصې غواړو شته دی نو مرګ نه خلاصې هغه هیڅ صورت کې چا زنده سر لا الله نه دی لیکلی اینما تکونو کمزے کمچی ای تاسو یدرککم الموت را لاندی کئی برا گیرئی با تاسو لر مرگا ولو کنتم اگر فی بروج مشیدہ پا قلاغانو پخو مضبوطو کی کمچی دلر نخکارا کی دو والا دنگ قلائی ناغی تا بروجو ایلے گیریش او مشیدہ مطلب چی پخی مضبوطی دی نو پداسی غټو غټو بنگلو او قلاګانو کې کبد محفوظم پراته یې پاغي کې هم تاسو له امر راګی رہی ادراک د شان جتاب سے سوکرانی ول لپاره یې نو دغه ته ویلې کې ادراک رانی ول د شات رفنا مطلب هر انسان پسی دا غدا مرګ بالکل کلک لگی درې ده کتا ارسمرم کوشش تخپل ځان د خلاصي کې نو خلاصې د مرګ نه نشي کېده اس کله نشي خلاصې ده یاد ساته چې خلاصې ده نشي د کم سنا ناغي لا ار وخت تیار اوسېدل ناغي د کامیابی راز وی اسم خلاصې ده نشي نو ار وخت تیار مرګ له اوسېګا بس د مرګ خطرونه به ته محفوظې چې راځي نو د کامیابی او خوشحالۍ سره به مخی دلتا مفتی شبی سے بھی او قیصہ ذکر کرے دا چا قیصہ ٹولا بگ ڈگو اسلا دا آو پدا سے قیصو بانے دا اللہ دا کتاب تفسیر دا جائز نہ دے آ قیصہ اگی دا قیصہ دا یو سڑے دے واغا چکم دے نو دے یو جنہی پبارا کی چاگا پا علاقہ کی معشومہ پیدا شووا اور ادل دے یو ملنگ نا لنڈ راتا ہوں چرا دا جنہی لوے شندہ بسل کسان سرمخت و ریبت کاری بکائی نو بل سڑی وی چی رئیس تا بس دا مخی سر ختموم نو بچاڑا بانی او آلا او دا غکری ندا سڑی و تختی دا بل علاقی کی تجارتو نا مزدوری کولی تردی چا دیر پیسی و گٹلی آغا جنی دا غا چڑی دا گزار نا روستو خشوا روغ شوا چی روغ شوان دا روغی دل نا پستا بیا دا غی نا پستا آغا بدکاری چی کم ملنگا بطور پیشن گوئی ویلی نو آغا بدکاری شروع شو آغا سر تاو رسیدی دا سڑے چی بار تلے تختی دلے دے نو دا سزمان پستا کلی تا ارادہ اکر چی روز دیر مدہ میں تیرہ شو اوچر تا وادہ پکار دے نو خپل ملگرو دوستانو تے اطلاولی گلا چی دا خیستن خیست جنی مالا تالاش کئی نو ایدغا جنی دا طول ندیر زیادت حسین هاموا نو ایچ کل بیا دا جنی دی کس وادکڑا نو اید دی اغا خیط بانی دا پرہر اثری ولی دو نو آغی نی تپوسو کچی دا ولی نو یاغی و تا دسی قیصه وکر چیز ما شما و من دسی یو قیصه شیوا او زو یو چا پدغی نیت بانی چیر دا با ختم شی دا بدکاری با مواقعی نشی نو چا مرکڑا نا پچاڑی والما نو چیوی والم بچ شما نو بیا آغا و تا ویوی چی خواد تا دسی بدکاری خبره خود خزی پا کیو نکڑا دکدا خو دراز خبره و داغی نو تیوی وی خان وی دغا سڑی خو زو ما او دا کار خو ما نشوی و خودی سڑی خو پا کی بل ٹکی ویلی و ما خواسی پا چارن نوالی اخو دا خبره کڑی و چی دی نمدون بدکاری سلزلے کی ناغی و تیوی چی آغا بدکاری خوشوی
نو ای بی و توی چرا دا سکار دی آقا خدا ویلو چی دا باخره که دا جولا گی نمری نو زتا را حفاظت دا پاره و مانه و بنگله جوڑوم چاگه که تا محفوظ ناسته چه جولا وست چر ترانشی چی تا داغی نمرا نش دا زنانو باقی که بیا محفوظ جون تیرا ولو کی ناسته انتظار خو بیا هم دا سی وخ راگه چی آخره که یو سیلی چرت جولا را پا مخه کرده ده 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 اغا محل تی وردن نکو نو خاون ده تو خود چه اغا جولا داده چه کم اغا سڑی ده قیسه کرده نو ایده خزی اغی للت ورکنه چه را تودره گا چه ده نخو خلاص شما و یک اخپی لت ورکو لس را غینه بیماری بوله گی ده قیسه شوا اخیر ده چه منه شوا ده سه قیسو بانی ده اللہ ده کتاب تفسیر ده جایز ده دا قیسی اکثر تاسو سوچو کئی دا اللہ عز و جل دا کتاب وضاحت دا رسول اللہ پا فرمان بانے کول پکار دی احادیث مبارک اسرا دا غشانتی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ملگرو اقوال اسرا دی قیسو بانے دا اللہ دا کتاب تشریح تیس ضرورت نشتا کئی وڑا اختدا پا کی ثابتی چی دا جولاگی نا گورا مرگ پا معنی او بنگلہ کی لکلی شوی او ناغا ولی راو رسیدو نو بلڑا اختدا غیب و علم دی ملنگ لثابت کو بلڑا اختدا ثابت شوا چی دا یو زنانا متعلقا دا غیب و معلومات ملنگانو تکیدی شی چی دا ونی کئی که بدا بای حالان کی چی دا اللہ پیغمبر تا بدا چا دا منافق والی وحی نوار آغلی نو اغتا بدا معلومات نکیده نو بل چا تا سنگا کیدش دا خبر خطا دی اینما تکونو کمزم چی اے تاثرہ لاندے کئی بتا سلرا مرگا مرگ نا تیخت نشتا دے نو چی نشتا دے نو بیا دا مرگ نا یرم نا دا پکار زانو لتیارا وال پکار دی ولو کنتم اگر کہ تاسو فی بروج مشیدا پاغ قلاگانو مضبوط پخو کی و ان تصبهم او کچرتی ورسی کی دی تحسنتن سو خوشالی دا دا منافقانو بل خصلت دے چه سو خوشالی راحت و تراغینو یقولو وائی دی ها دی دا خوشالی من عند اللہ دا طرف دا اللہ تعالی ندا نو دسی خمنگا موائیو ویدا عقیدتن نوی عادتن وی زکر کچرتی دادا دا عقیده وی چی دا خوشالی راحتون دا اللہ دا طرف رازی نو بیا بی دوی مرختا دا بدای و دا تکلیف پا صورت کی دا اللہ پا پیغمبر پسی سپکاوی او سپیروالی ننی ولی اغت بی نسبت نکولی زکر ورپسی اللہ فرمائی وین تو سبو مو کچری ورس گری تا سیاتن سبد حالی یقولو وائدی هادی دا بد حالی من عندک استاد طرف نر آغلا عندک کی مطلب یا استاد بد تدبیر دلا سرا پی خشوا یا استاد سپیروالی دلا سن چی دا اللہ پیغمبر تا بی تدبیر انسان وی ندا دا آغا گستاخی ندا یا دا اللہ پیغمبر تا چس پیرو وی نعوذ باللہ دا آغا گستاخی ندا یقین دا آغا گستاخی دا دیکھ دا خبرم یا دا کئی سنگ چی پا نبی علیہ السلام پسی دا آغا خپل زمانی منافقان و سپیروالی دی آیت کینی ولی نو دا غشان تی موسیٰ علیہ السلام پسی فرعونیانو ہم سپیروالی نی ولی سورة اعراف 131 آیت مبارکہ کیا اللہ تعالی دا دغی واقعی تذکرہ کڑی فرعون او دا غحواریینو طول و نسبت دا سپیروالی پا موسیٰ علیہ السلام پسی کہو 131 آیت کیا اللہ تعالی فرمائی فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَا عَرْكَلَ چِبَرَالَا دِي فِرْعَوْنِيَانُ تَسَخُشَا لِي راحت فراخیانِ نعمتنا اسو دگئی بڑی رشوی نقالو ویل بدوی لنا ها دهی دا زمانگ حق کی دی شیزک منگا اشراف او دا سی دا سی خلگی وَإِن تُصِبْهُمَا كَچَرِ اُبَرَ سِدِ دِي تَسَيَّاتٌ سَمَدْ حَالِيَانِ يَتْطَيَّرُونَ سْبِرْوَالِ بَنِي وَدْوِي پا موسیٰ علیہ السلام و پا آغا خلق و پسی چکم دا غصر ملگری و پا دین اسلام مؤمنان دا آغا زمانی او موسیٰ علیہ السلام حارون علیہ السلام دا دی ظالمان سپیر گنل اللہ پر رد کی علا خبر سے خلق و انما توائرهم یقیناً سپیروالِ ددوی چرے
عند الله دا الله طرف د دې د بد اعمال په وجه پدی نکلې شوې مقرر شوې لیکن اکثر د دې خلقنا لا يعلمون پويږي زکه دا سې نیکانو عباد صالحین تا نسبت د سپروالی کوي دغه شان کومغو وګورو قوم د صالح علیه السلام هم صالح علیه السلام تصویرواله نیولیو سورت نمل کې الله په وسلوې خیرت باندې د دې تذکرہ کړی دا دغه شان په سورت یاسین کې هغه درې رسول کرام چې راغلیو اغه ته هم انا تطیرنا بكم سپیرواله قوم منسوب کړو په هر زمانه کې چې کله قوم ته د الله د حق دین بیان وشي او حق دین تابعداري کې خلق پسو پیش وکي نو د الله طرف آزمایشي امتحاني طور په خلکو باندې څه تکلیف راځي کله چې دغه تکلیف راشي نو دغه تکلیف د وجه نه خلق بیا حق پرستو ته نسبت کوي سپیروالی چې دا ستاسو د لاس راغې حالان کې هغه د دې د اعراض د وجه د دې د انکار د وجه د دوی د مخړه ول د وجه الله را ولي د دې د بد اعمال د وجه راځي الله عز وجل دې لا دلته سور نور کوي قل تو توایا ای زما حبیب کل من عند الله دا خالت ناراضی یا دا بد دواړه مقرر دي د طرفه دا الله تعالی نا دا یو دا الله د فضل په وجبانی او دا بل چې کوم دی د انسان د خپل بد عمل په وجبانی نو دواړه الله عز وجل راليږي په دې کې د نبی علی السلام کوم سپیرواله نشتا بد تدبیری نشتا ستا خپل عمل برباد دی نو ځکه دا سپیرواله درته در رسی فما لها اولئك القوم استدید قوم لا يكادون تنزدين ندی دوی يفقهون حديثا چې پوي شي دی په خبره دلته خبره نه مراد خبره د چا دا نو د الله یا د رسول زکه قران کریم کې الله تعالی دی دواړو ته حدیث ویل دی دا الله خبره تم په قران کې حدیث ویل شوی دی او د رسول الله خبره تم په قران کې سویل شوی دی حدیث دا الله خبره ته چې کوم دی قران کې حدیث کوم دی ویل شوی دی نورستو بسې 87 آیت ته وګورئ و من استق من الله حدیثا سوګ دې ډېر رښتینه دا الله تعالی نه په خبره کې نو الله دې خپل خبره لنوم د سور کده حدیث دغه شانتی د رسول الله خبره ته په کوم ځای کې حدیث ویل شوی دی نو د رسول الله حدیث ته د رسول الله خبره ته حدیث په سورۃ التحریم کې الله تعالی ویل دی سورۃ التحریم راوړه وای نو یو کم نا اتشتم پاره اخر هغه کې الله عز وجل فرمایي آیت نمبر دے درین وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَىٰ بَعْدِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا او کل چی پٹا ہوئے لہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بازی بی بیان اخبرو تحادیثا خبرا اس گرہ دیزے کیا اللہ اخبر خبر حبیب خبر تسویل ہے حدیث نو لا یکادون یفقہون حدیثا مطلب سشو چ فقاهت دې تویلې کېږي چې دا الله یا دا رسول په خبره باندې کوئی شي او مې يريد الله به خيرا يفقهه في الدين چې کوم راغله دې کنه نو الله دا اسمان نه دین چې کوم نازل کړی دی هغه په قران او په حديث کې نازل کړی دی اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا دا غايت په دلیل دی نو یفقهه فی الدین مطلب دا دے چې الله ولا د قران او د حدیث سور کی فقاهت چاله چې الله د خیر اراده وکي نو مؤمن لا الله د خیر اراده کوي نو په قران حدیث مهارت ورکی پدې باندې خپویا کی نو منافق شان سره ادا چې د الله او رسول په خبره باندې نه پويږي او دا دو منافقانو په صفت کې په سورت التوبه کې مرانوانه ده 81 آیت کې الله فرمایي
87 کې ویلي دي 127 کې ویلي سورۃ فتح کې را روانه ده 15 آیت مبارکه کې حشر کې دیار لسم کې منافقون کې التا نفید فقاحت دا منافقان دا پوهم آیت بانده درم آیت بانده شوی این دا آغا آیات دی چه اللہ پده که دا منافق انسان نا فقاحت من نفی کرده ده سوک چه منافق صفت ای منافق خوی ای منافق کار ای ده دا اللہ و رسول پا خبر و بانی نیشی پوی ده دا آیات ساده ای ملا بشی خلاکن دا اللہ و رسول پا خبر و بانی با پوی نبی ګورې دا آیات څه دی دا یو اهم فائدہ ده بل دا نفی د فقاهت الله تعالی را واستې د کفار عامونه هم لکه سوره انعام 15م 15م کې اعراف داغي په 179 آیت کې انفال 65 کې بنی اسرائیل 46 کې نکاح په 57 آیت باندې دی زینو کیا اللہ دا عام کافرون هم فقاحت نفی کرے او مؤمنان تسوئی فلولا نفر من کل فرقت منهم طائفت سنگا لیتفقہو فی الدین ولنوطل دہریو فرقینا ڈلنا یو طائفات کم از کم درے کسان خدا قوم نروزی دا اللہ دین ذکر لپارا دې د پاره چې هغه فقاهت په دین کې حاصل کی فقاهت په دین کې څه مطلب وو چې مسائل دینیا په دلایل دینیا باندې وپیژني قران حدیث دلایل باندې د دین اسلام احکام او مسائل زده کی دغه ته وایي فقاهت اصل او دې ته چې څوک فقاهت نه وایي د مولیانو ویناګانو باندې ځان کویول ته فقاهت وایي نو دا اسی ظلم کوي د قران حدیث سره زکا اس دلیل دی سره پا دی خبر بانی نیشتا چی دا مولیان و اقوال و مانی پوہی دلو تا دا فقاحت مومور کرے شوے ما دلائل او خودل او دا دلائل میں تا پیش کرو که مزید بل دلیل صریح نورم واری نوس بل صریح دلیل نتا اخیم زید بن ثابت رضی اللہ عنہ فرمائی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما دا اللہ دا رسول ندا سے اولی دیو نظر الله امرانا لا دیا غی انسان تر و تازه و ساتی سمع منا حدیثا چه زمان لکم حدیث واوری گورا لفظ دلتا سر آگئے حدیث بیسو کی فحفظ او داگی یاد اولو کی یاد اکی آغا حتی یبلغه بیا تردیچ ویرسی بلتا هم فرب حامل فقه الى من هو افقه منه دیر کرتی ورون کے دا فقی دا فقہ وڑی آغا چاہتا چاہتا دن دیر فقاہت والی دلتا حامل و فقہ نبی علیہ السلام چاہتا ہوئی دا چکم حدیث اسے کڑے دے یاد کڑے دے او بلتی ہوئی دا چھ حدیث دا رسول اللہ یاد کڑے دے دتا دا اللہ پیغمبر حامل دا فقہ ویلے دے چه دے دا اون کے دا فقی دے او فقہ چاہتا اوڑی علامن دا سی چاہتا افقہ منہو چه آغا پا دقی حدیث الرسول دا دن خپوی والوی یعنی آغا تا بیر مسائل استنباط استخراج کو لیشی خو حامل دا فقی دلتا ام دے حدیث اون کی طویل دے دسی مویل دی ورب حامل فقہ لیس بی فقیہ دیر کرتی دسی مویل چی دازدہ کون کے دا حدیث چی دا فقہ ازدہ کڑی دا دا کی داغین دا مسائل دا رو باستلو آغا اہلیت نوی نو کلا کلا آغا اہلیت دا کی نوی چی دے دا دینا مسائل و احکام شرحیم رو باسی نو اس گرا فقیح چاہتا ہوئے لشو آغا چاہتا چی آغا دا قرآن نا یا دا حدیث نا مسائل شرحی رو باسلو واسلری او دقا قرآن حدیث اصل فقه دا دا دیز دکڑی تا فقیح ویلے کی دیش چی دیبانی دیزان پویا که تا فقیح شوی نو پکار دا چی دا دی فقاحت دا لانا دعا مگواری او دا فقاحت حاصل کی زکا میوری دی اللہ بیهی خیرن چالا چی اللہ دا خیر را دا اکرنو اغلا فقاحت دینی ورکی مطلب دا قرآن حدیث پوها ورکی اسی او بلا مسئلہ یادکی اولا مسئلہ صدا دا خلق منگلہ پیغور راکی تا سوزان تا اہل الحدیث وائے
اهل قران والے نوائے وے زمن در رب رحمان ویناتم پا قرآن کی حدیث وینے شوے او در رسول محربان ویناتم پا قرآن کی سوینے شوے حدیث وینے شوے دے نو در دی دوارو چو سوک منل کئی نو آغت سوئی اہل الحدیث آغت سوئی اہل الحدیث نو منگا دا اللہ رب رحمان وینا هم منو او در رسول محربان وینا هم منو نو منگا زکا اہل الحدیث یو دا وجہ دخا او دا خبره که منگو ووی چه منگو اهل قرآنی نو بید رسول اللہ وینا که خو حدیث نوی لیکی کنم او دا حدیث نم چه ده دا قرآن تم استعمال لی او دا ستم استعمال لی حدیث دا کچری دغز ای که انسان تشکی چه دیز ای که گورا حدیث قرآن تا نده ویلی سوی یا دا رستو ستسی آیت ماو خود و من استقو من اللہ حدیثا دیکیم حدیث قرآن تا نده ویلی سوی نو کدی که دی شک دی نو راشد اگر چی دی که دغا مانا پرتدا خو کستا شک دی چی دی نبل سریح دی توخیم اگر کم دی اللہ انزل احسن الحدیث سنگه نزل دی کنا نزل احسن الحدیث کتابا متشابها کم چی وران دی صورت زمر کرا روان دی اللہ نزل احسن الحدیث ان تقول اللہ لقبل کتاب تسوی احسن الحدیث نو دا نبی علیہ السلام دا حدیث مبارکو پا نسبت بانے دا احسن الحدیث و حدیث مصداق کے دام راغے آغا زمانگا دا رسول وینا دا حدیث و توی دا زمانگا دا رب وینا دا حدیث و توی خود رب وینا اغیت احسن الحدیث ام بقرآن کی وینا شوی نو چی سوک دا دوارا منی نو دغیت اہل الحدیث وی اس براشو بلے مسئلے دا دیر خلق دا سی وی چیرہ دا تاسو کما فرقہ دا اہل الحدیث بنامئے نو دا دا انگریز دا پیداوار نمخ کی نوا نو منگ دا سوال تپوس کو چی دا قرآن چی دا اللہ کلام دیتا چی حدیث ویلے شوے او دا رسول محربان وینا تا چی حدیث ویلے شوے دے نو دا دی منون کی مخ کی نو کنو اوکنو نو چی دا دی منون کی مخکنو نو اہل الحدیث هم مخکن موجود دی عامر شعبی رحمه اللہ تابعی دے دو صحابہ کرام بلا شکنزو سو غور خوشا دا غین زیاد یا دون اندازہ لیدنی دی دے وی لو استقبلتو من امری مستدبرتو کچرت زو دخپل خبری نا مخکن خبر وی لکا کم چی ما ترستو علم را گئے نو ای کداسی زی خبر وی ما حدستکم الا حدیثا ما بتوستو نوی بیان کرے مگر داسی حدیث اجمع علیہ اہل الحدیث چی باغی بانی اہل حدیث و اتفاق کرے نو اس دلتا اہل الحدیث نچاتا بیلی دی دو صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیدریو او آغیج بکم حدیث اتفاق کرے نو ما بتوستو صرف اقا بیانو لے نو اس دل صحابوں نے دس جوڑ کرو اہل الحدیثی تی جوڑ کرو کنو معلوم اشرا چی سکم وقتنا دا قرآن و حدیث دیا گا وقتنا اہل الحدیث ہم دی تاریخ و اتاسو دخپل دی نزدی کم نمونو تا چی تاسو منصوبی لکا کم نمم چی دی نو آغا یا سل کالا یا دو سو کالا دا دونیمو سو کال ناخوا دا چا تاریخ بیا مخی نشتا دی دیر کم بابا کی دقیم زمانی تی تاریخ و رو رسی دی دیرو ڈالو فما لهؤلاء نصر دي قوم لا هؤلاء القوم دي قوم لا جن پوئگی پا خبر آدھا اللہ یاد آغد رسول ولی زان نپوئے ما صوابک من حسنتی نغا چی درور سیگی تا تاس خوشحالی دیکھ خطاب نبی علیہ السلام تا دے خو مراد امت تا دے او قرآن کے دیر دا سی آیات شتا چی اللہ پا الحبیب تا خطاب کری دا اہمیت مسئلی دا وجہی او مراد امتیانوی ندلتم دا غشاندہ اگر چی درورسی کی تاتا سخوش آلی فمن اللہ ندا دا فضل دا اللہ تعالی ندا وما سوکا اگر چی درورسی کی تاتا من سیئت سبد حالی تکلیف مصیبت پریشانی لالا فمن نفس کا ندا ستاسو دا نفس دا طرف ندا دیکھ گورا مامخ کی ہوئی چھ خطاب نبی علیہ السلام تک مراد سوکو
امتیان نو د امتی د بد تدبیر گنا بل سوجنا اغتا تکلیف را ورسیگی وارسلنا کددی خلقو ددی قسم قسم اعتراضونو مطلب صرف دادے چې د رسول الله رسالت مخدوش کی طاعت او تابیداری پا امت داغ ختم کی نو الله د خپل رسول رسالت ثابت ای کدا خلق ستاسو خبری نمخڑای نیمنی طاعت نکی تاسو پس اسپیروالے گنی نو پا دی خفکی گم اللہ ستا دا رسالت اس بات کئی وارسلنا کو لگلے منگتے حبیب لنناس خلق لپار رسول استاز پیغام رسون کے دا اللہ وکفا باللہ او پورا دے اللہ تعالی شہیدہ گوئی کون کے کنور یو سوکم دا دنیا ستا رسالت و نمنین اللہ ستا دا رسالت گوائی دا پارا کافی دے اللہ پڑی رزینو کی دا خپل حبیب دا رسالت گوئی ور کڑے لکا آغین یو دایت شو بل صورت منافقون نڑو بنی آیت کم اللہ دا سی گوئی ور کڑے دا عنکبوت پا دو پانزوستم کیم ور کڑے دا صورت فتح تیشتم کیم ور کڑے دا صورت بنی اسرائیل داغی پا یوکم دیر شمبانی هم دا صورت احقاف داغی پا تم آیت بانی هم من یتعر رسولا سوچی طاعت قید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دا دا سیده فقد اطاع اللہ چی یقیناً دا طاعت و کدا اللہ تعالی دا رسول اللہ طاعت گزار واقعی دا اللہ اطاعت گزار دے دی آیت مبارکہ کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت نہایت استحکام و شو سنگا سنگ چمخ کی دا اللہ پا گوائے دا غا حقانیت دا رسالت ثابت شو نو دلتا دا اللہ پا وینا بانی دا غا طواعت دا اللہ طواعت و گرزولے شو چی واقعی دا دمانل دا اللہ منل دی گورے دی آیت مبارکن بیا اہل علم و دلیل لولے دا دی خبری چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معصوم دے او هر نبی دا اللہ معصوم وی وجد آغی دادا چی ددوی طاعت کل دا اللہ طاعت دے نگور ددوی پا وینا عمل عرص کی چی دا امتی تابیداری را لن دا چا طاعتی وکو دا چا طاعتی وکو دا رسول کنا دا اللہ طاعتی وکو کنا نو معلوم شو دا خبرا چی دیکی کما گناہ دا ندا کڑے ولی کچر تا دن گناہ سر زدی دلی او بیا امتی آگی پسی جی نو بیا لاول بلی او معیار گرز اول پا کار دی چی نگوره دا رسول پا خبرو کی با گوری چی کم زی که آگنا کما گناہ شو آگی پسی با نزی دسی سو بیلتونی با کراوڑو نی دے راوڑے مطلق دا رسول اللہ طاعت دا دا اللہ طاعت دے نو معلوم شو چی دا رسول اللہ نا کم وینا کم کار دا معصیت و گناہ ندے شوے معصوم و آغا پاک دا گناہونو نا ومن تولو چام چی مخوارو دا رسول اللہ دا طاعتنا فما ارسلناک پس نئی لے گلے منگتا علیہم پا غیبان حفیظا سوکے کون کے مطلب ستا پیغام اغت ورورست کدا اللہ طاعت غاڑی دا رسول اللہ اطاعت گزار بجوڑے گی او کدے مخڑی دا دغی نپس تا عیسیان کئی نگورے اللہ شتا تا پوس بکئی دیکھی بیدا مسلم یاد کئی دا کم منکرین حدیث چی دا رسول اللہ دا حدیث و طاعت نمانی پاغی کی شکونا اچھے خلقولا نو دی در حقیقت دا اللہ دا طاعت نخلق منا کئی زکر چی دا رسول اللہ طاعت دا اللہ طاعت شو نو چی سوکتا دا رسول اللہ دا حدیث و دا طاعت نمانا کئی نو دیتا در حقیقت دا چانا منا کئی دا اللہ دا طاعت نمانا کئی نو زکا دی فتنی تا دستا فکر وی گورے زمانگ استاد محترم کتاب لکلے انکار حدیث تے انکار قرآن تک خلق دا حدیث و دا انکار دا وجہ دا قرآن انکار ترسیدی دی احادیثو نبا انکار نکے گنی دا اللہ اطاعتم بیاد سر آڑو کولینش اباز بدبخت مولیان پا کی داوئی چکلت دا احادیثو ببارک خبر آوکی
نوې دي ضرب په قران باندې اعتراضونه دل شروع کی من په قران اعتراضونه نکاو من ستا په شانتي جاهلان په اول غواړو چې دا عقیده ستا غلطه ده چې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث ثابته باندې اعتراضات کې د خلکو زړونو ته شکوک شبهات او هام ورته او په حقیقت کې داغي نتیجه دې ته ورسیږي چې د رسول الله طاعت ختم شو خدا الله طاعت ختم شو او د الله طاعت چې ختمي کې قرآن ته نه پاتې کیږي قرآن باندې به ته عمل پیرا کیږي د رسول الله د احادیثو پر اړه چې دا هغه احادیث ته تا د منځل لري کړن ته د الله په مراد څه پوهیږي الله عز وجل چې کما مطلوب پدې آیتونو خپلو کې غوښتلې ده د انسانانو پیریانو نه اخو تا ته د الله پیغمبر په خپل قول په خپل عمل سره تشریح کړی دی چې تا هغه تې نظر انداز کې هغه تې توخري هغه تې خلکو ته په ذهن کې ګنده او خراب ښکاره کې نو د الله د وینا تابعداري به څنګه کیږي ستا پشان جوهلا په یول لپاره مونږ وایو چې د الله د کتاب طاعت هم د خلکو د لاسه بیځي او دا حقیقت دی څوک هم د الله د کتاب طاعت د رسول الله د حدیث نه بغیر نشي کولی د الله کتاب کې راغلی دی چې ته مونځ وکړه نو څنګه وکړه رکعتونو تعداد تا ته چا ښودلی دی زکات ورکړه نو زکات څونه ورکړه چاله کم ټیم کې ورکا سونه وخت پس ورکا د کم کم شیز نه ورکا دا تفصیلات تا ته چا خودري عمره او کسنګ او کتا د چا چل خودري حدیث تا ته دا تفصیلات درکې د حج تفصیلات درکې د هر څه د الله د احکاماتو نه تا د الله رسول خبرې د الله د رسول طاعت چې د تیمنس کې کټ کو د الله طاعت ختم شو او که د رسول طاعت د پاره حدیث نه وي او د سی شکونو کې هغه ویل کچ دا کم په ته اچې نو بیا به رسول الله طاعت الله فرض کولې نو دا چې فرض کړې نو معلومه شو احادیث صحیح شته دي ويقولون او وای دا بل مرض د منافقانو الله رد کوي وای دوی طاعت چې زمون کار څه شه دې بس دا الله او رسول طاعت خلی ډېرې پستی دي ښا خو حقیقت څنګه ده فاذا برزون ارکل چوزی دوی من عندک استاس د مجلسنا بیت طائفه منهم د شپې جرګې کوي یو ډله د دوینا غیر الذي په خلاف دا خبر تقول چې تاسو ویلی د رسول الله د حدیث خلاف دا بچا کو تاسو سوچوګه دا به مسلمان کو کدا به منافق کو دا غید حدیث خلاف دا جرګې به د چاوي دا به منافق انسان وینو خپل کې ټګیری او په جنا چې ته د کمزه ولاړ انساني ځان یادې په کمزه کې او یې په کمزه کې لګ دې خپل ضمیر او گریوان کې سوچوکا دغه خلکو به د رسول الله د مخ کې وی چې امرنا طاعه زمن کار بل نشته بل به منګه څوک زمن کار بس د الله او رسول طاعت دے او چې کله به داغه مجلس نه ځان لښول به به احادیث او تخپی اړم کړي وي داغي خلاف به جرګه کولی چې د رسول الله د دې خبرې و منګه مقابله څنګه وکړو د دې به څنګه وکړو د دې به څنګه وکړو دا سي موليان محدثینو کې تیر شوی دي وایي چې دون کال ما سوچ کو چې د دې حدیث به څه جواب تیار کوم او دون کال پس را لبه جواب راغی یو مولا دغه شان حسد کې تلو نه هغه بیا اخر کې یو کتاب لیکلو اراده وکړه نو چې کله ما دغه کتاب لیکلو اراده وکړه دا کتاب په مقدمه کې لیکلی دی وای ما دا څه کو بولی دو چې را د نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات شوه دی او دا هغه لاش جنازه ما یوازې په سر اوچته کړې دا د نبی علیہ السلام جنازه د یو ځین وړل ته سوچو کا دا هغه آثار د امت نه وباسل دي کنه دي د دې خوب دا مطلب وو چې ظالما ته سوچ وکا ته د رسول الله طریقې د امت نه وباسي د رسول الله دین د خلکو نه خوا کې ملک دا کتاب خودی ته وي مشوره را لچا را کړ چې ته د نبی علی السلام د احادیث دفاع کې نو چې جنازه وړه د نبی علی السلام نو دا حدیث د منځ وړل کین نه وړل واقعي صحیح ثابت شو دا متفقن علی احادیث اغي باندې هغه کتاب چې د ته وګوره کنه نو اغي باندې ردونه کړی دي
ابکار المنن بیا شوکانی رحمه الله دی الله غریق رحمت کی اغي په دغه کتاب باندې بیا رد کو ابکار المنن په اغي باندې ولي کو ندا سے کول ندی پکار چې ته د الله د رسول د احادیث خلاف جرګه کې سوچونه کې فکرونه کې جوابونه تیارې جوابونه د اغي په خلاف کې تیارول د مؤمن شان نه دی والله الله تعالی یكتب لکی ما اغسیو بیتون چکم دی د شپې جرګې کوي الله خبردار علیم دی مهلت ار چالا ور کوي فاعرض عنهم دل تبیا الله سوئی مخ واړو د دینا سره دی چې ګورین د دی غ بغاوت سرکشیم سرګند کړه چې دا الله د حبیب خلاف میټینګونه ټول شپه کول دا سو وړه خبره ورکوټه جرم خو نه دی خو بیا هم دا ونه وی چې دی وجنا بلکې وي مخ تی واړو وتوکل او ځان وسپار علی الله په الله تعالی او دغه وجه چې نبی علیہ السلام نه دا په صحیح احادیثو کې را نقل دي چې داسې منافقانو ته به نبی علیہ السلام د وجلو لاس نه ور اوږدو ځکه سببې اکره ان تقول العرب ان محمدا یقتل اصحابه بده ګڼم چې سبا د عرب دا پروپیګنډا کوي چې اوس رسول الله خو هغه خپلو ملګرو باندې را کې خو دا هغه وجني وې دا بدنامه جوړیږي مسلمانان لا نو د دې وجنه دغه خلک نه وجنم اگر چې دا ګوره کار څنګه ناجایز دی د رسول الله په زمانه کې دی او داغه د احادیث په هغه وخت کې مقابله کوي وتوکل علی الله الله خپل حبیب ته وای چې مخ ته واړه او ځان وسپاره په الله مطلب دې استای سم نشی کوله دې زنه دا معلومیږي کده رسول الله په معاشره کې د رسول الله د خبرو دشمنان وو هغه وخت کې الله هغه خبره محفوظ ساتلې وینو تا قیامت محفوظ ساتي کنه ځکه الله باندې توکل مطلب هم دقه دی چې الله به تا محفوظ ساتي وکفا بالله وکیلا پوره دی الله تعالی کار جوړونکې څنګه چې ذات د رسول الله د دې د دسایسو نه محفوظ کو دسی ارشادات د رسول الله د دې د دسایسو نه سکړي دي محفوظ کړي دي الحمدلله داسی پاک صاف پرت دی لیلها کنهارها چې داغې د شپې تور تم تیار هم د ورځې د روخانه رڼا په شانتی دا نو دا ورځې روخانه رڼا به لاسونه خوستي افلا یتدبرون القران الله عز وجل دغه منافقان رټي چې ظالمانو د الله گواہی پیش شو د رسول الله د رسالت د پاره چې ارسلناک للناس رسولا وکفا بالله شهیدا او داغه د رسالت اهمیت بیان شو چې داغه اطاعت د الله اطاعت دی او دا تاسو اوریدا چې د رسول راتلل د اطاعت لپاره وی دا تاسو اوریدا چې ایماندار انسان ناغي پوری نه جوړیږي چې د رسول الله فیصله نی قبول کړي اغه ته د زړه نه اخیری نوی وستری او تل تر تل د پاره منلی نه دا مو اوریدا او بیا هم تاسو کوم دغه کارستانی دی چې د الله د رسول د خبره خلاف جرګه کوي دا ولې کوي الله ای رټی زکه چې دی قران کې سوچ فکر نه کوي په کار د چې دی قران کې سوچ کړی وې افلا یتدبرون القران آیا دا خلق سوچ او فکر نه کوي په قران کریم کې مطلب دی چې تر ربط سره دا سی بیان شوی الوسی سی وای ای شکون ای دی شک کوي په شهادت د الله تعالی چې کوم کړه په رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم او سوچ فکر نه کوي په قران کې چې دا غ حقانیت ته معلوم شي په کار دا چې دی په دې کې سوچ فکر کړي وي قران کریم کې سوچ فکر کول او حکم چې دی دا الله تعالی دا قران مقاصد نه ګرځولې فرمایي یدبروا آیات قران ولې راغله چې خلق د دې په آیاتو کې سوچ او فکر وکي نو چې کم کسان په دې کې سوچ او فکر نه کوي او ځان ته مسلمان وای دې په الله رټلې لکه دې آیات کې افلا یتدبرون القران ولې دې قران کې سوچ او فکر نه کوي مسلمان هم ځان ته او سوچ او فکر هم پکې نه کوي بیا دغه شان کافران هم الله رټي افلم یدبر القول چې دی ولې سوچ او فکر دا الله او رسول په وینا کې نه کوي په کار د چې دی سوچ او فکر کړي وي هغه هم الله رټي دي د دې آیاتو نه اهل علم استدلال کړي دي چې قران معنا ترجمه باندې ځان پویول فرض دي
ولی د قران کریم آیات د نن سوچ او فکر فرض دی دل قران راغله دې چې څوک نه کوي الله یې رټي نو دا سوچ او فکر په آیات د قران هغه انسان کولی چې په معنا یې نه پويږي نه دغه انسان کله نشي کوله نو چې نشي کوله نو کم شي چې یو فریضی ادایګی له ذریعہ دا نو هغه هم صحیح فرضی ما لا يتم الواجب الا به فهو واجب دا د فقه یو مشهوره قاعده ده کم کار چې داسې دي چې هغه باندې یو فریضه پوره کیږي دا غینه بغیر نشي پوره کیدی نو دغه کار هم بیا صحیح فریضه ای قران کې سوچ او فکر کول یو فریضه ده دا د معنا او ترجمه د ذکر نه بغیر نشي کېدای لہذا د معنا او ترجمه دا از د کول دام سه شو دام فریضه شو او دا معنا د دې آیت نه چار اخستی د نو شوکانی رای مولا فتح القدیر کی راغستی دا ابو عبد الله القرطبی په خپل جامع الاحکام القران کی راغستی دا دغه شانتی دا معنا د دینه نور غنو اهل علم هم فهم کړي دا خص کړي دا نو قران کې سوچ او فکر کول لازم دي تفسیر قرطبی کې او دارن کشاف کې ذمہ شری او دارنګي نور اهل علم دا وینا کړي دا چې دې آیت نه دا معلومیږي چې استدلال کول یو فرض کار دی او به دلیل د چا وینا پسې تلل چې تقلید او تویدا حرام دی نو دې زنه حرمت تقلید لپاره دلیل اخسته دی افلا یتدبرون القران دا خلق ولی سوچ او فکر نه کوي په قران کریم کې ولو کان او کچری وې دا قران کریم من عند غیر الله دا طرفا دا غیر الله نا لوجدوا خاما خامون تلے بویدوی فیه پدے کے اختلافاً کثیرا اختلاف لے رو مطلب دے کسا دے دا قرآن کریم گورا دریش کال زمانہ کیا اللہ را لے گلے لگ لگ دا حالات مناسب رات لو نو دریش کالا کے چکم کتاب مرتب کی گی اگے کے خاما خادا ولنا خیرہ پورے دیر رد و بدلی اے یو مصنفی کنا یو موضوع یو ٹاپک بانے اگے یو کتاب شروع کو کلیم چی دے دوبارہ گوری نو آگے کی بدا سوچ کئی چی دے کہ دا دسی کول بکار دی دا دسی کول بکار دی دا کمول دا زیتول دا بدلول دا سی کئی او آگے کی تزادات ہوئی او دا اللہ دا کتاب پا 23 سال زمانہ عرصہ کی راغلے دے اس تزاد بکی نشتا رد و بدل بکی نشتا دا دلیل دے دے خبری چی دا دا چا کلام و کتاب دے دا اللہ تعالی نی تناقض پا مزامینو کشتا او نی چکم دے تنافر پا الفاظو کشتا نی فصاحت و بلاغت کس کمیو گٹ یاوالشتا دے او نی چکم دے دا احکام و مسائلو کس نقصان شتا او نی پا غا امبا بالغیب کی کم نقصان شتا او نی چکم دے پا مزامینو نورو کی س تزادات شتا بلکی طول یو شان دے یو بلتائید کمون کی دا دلیل دے چی دا کتاب دا چا دے دا اللہ رب کریم اللہ دے مونگا تاصل دے پوہ بصیرت را نصیب کی سبحانک اللہم و بحمدک اشہد اللہ الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک